کشکول کې دی روپۍ دي او کبل څه ملنګه په کشکول کې دی روپۍ دي او کبل څه او بهانه دي جامې د ملنګۍ دي او کبل څه ته راوړه په دې لاسو دې څه سپینې سپینې ښکاري ته راوړه په دې لاسو دې څه سپینې سپینې ښکاري ته راوړه په دې لاسو دې ګولۍ دي او کبل څه صاحبه طلب وخت سړی ښکلی اواز راغی سر صاحبه طلب وخت سړی ښکلی اواز راغی ته پام وکړه کړنګېږي چې پیالۍ دي او کبل څه دې بعضو خلکو په تندو داغونه جوړ کړل بعضو خلکو په تندو داغونه جوړ کړل چې دا یې میخانې د بندګۍ دي او کبل څه او دانشه لر او بر درته زارېږي قربانېږي دانشه لر او بر درته زارېږي قربانېږي چې دا دي کرامات د شاعرۍ دي او کبل څه چې ستا د خولې خبره ده باچا بیا خو ډېره خبره ده باچا ستا د خولې خبره د باچا بیا خو ډېره معتبره د باچا او په شا لږه زوروره د باچا او په شا ډېره په شا لږه زوروره د باچا او په شا ډېره زوروره د باچا او دا چې خلک پسې ټول د سیل مې راغلل په دې کان کې مرغلره د باچا سر په دې زنده شي ډالۍ شي دا چې خلک پسې ټول د سیل مې راغلل په دې کان کې مرغلره د باچا او دا یو دوه څیزونه ځان سره سنبال کړي یوه توره بله زغره د باچا دا یو دوه څیزونه ځان سره سنبال کړي یوه توره بله زغره د باچا او هغه ونه چې زمونږ په نصیب ده هغه ونه بې ثمره د باچا هغه ونه چې زمونږ په نصیب ده هغه ونه بې ثمره د باچا او دا کیسه به یې د لاندې خلکو نه ده دا کیسه به یې د باره د باچا باچا او پته نه لګي چا څه ورته ویلي پته نه لګي او تره د باچا هغه پیره چې پیران وي مریدان وي هغه پیره منجوره د باچا هغه پیره چې پیران وي مریدان وي هغه پیره منجوره د باچا او پته نه لګي چا څه ورته ویلي پته نه لګي او تره د باچا او دا چې وخت یې په لارو کې خرڅېږي دا جنۍ خپله نهاره د باچا دا چې وخت یې په لارو کې خرڅېږي دا جنۍ خپله نهاره د باچا او سر یې بدل مې مشاعره کوله منصور صاحب راغلی و هغه یو غزل هم راغلی و بل غزل هم ډېر کتاب یې بیا هلک په سراب باندې ماما اوس د سهار بانګ ووایه کله اوس یې ما ته وویل چې څو بیا کېږم نه نو تاسو ویل چې نه وګڼي نه نو تاسو ویل چې نه وګڼي او د وطن ټول پښتانه مړه وګڼي زما د وینې به تپوس نه کوي زما د وینې به تپوس نه کوي او بنګړي رانه ته پراته وګڼي نه نو تاسو ویل چې هضم به شي نه نو تاسو ویل چې هضم به شي او دا دغه د خپل کاڼي پاستو وګڼي غزل درته وایم چې په خیال کې دې د ښکلي جنت هوره ده په خیال کې دې د ښکلي جنت هوره ده او هوره ده بس داس د ژوند د ووینځه دا توره ده او هوره ده او دنیا کې ترې پرهیز یم مسلمان یم په جنت کې مې اندر سے دنیا کے پرہیز یم مسلمان یم په جنت کې مې شراب دی او غلمان دی او کجوره ده او هوره ده مننه ما نه غوښتل چې یاد شي زه نه غواړم چې یاد شي ما نه غوښتل چې یاد شي زه نه غواړم چې یاد شي بدبخته ده کمبخته ده مزدوره ده او هوره ده او دا خان قبول کړی و دې خوارې قبول کړی دا خان قبول کړی و دې خوارې قبول کړی یو ټول عمر غلام ده مجبوره ده او هوره ده او چا وپوښتل چې څنګه ده په دوو ټکو کې ووایه چا وپوښتل چې څنګه ده په دوو ټکو کې ووایه ما زر زر ورته ووایي چې مغروره ده مغروره ده او دانشه خدای دې خیر کړي د ایمان رڼا مې تته شوه دانشه خدای دې خیر کړي د ایمان رڼا مې تته شوه جامونه دي ماښام دی وریځ دوره ده او هوره ده دا سردار مقاله کې چې کله سټوډنټ د انګلیش باب ویني په پریوس کې وایي چې ویښته به خوږ دمې وې ویښته به خوږ دمې وې ګاډي به پنځه نه وې نه لس بچي به وې دولس دیارلس سپي به وې او هر ځای به مې ویش وې او ځکه چېرته ویش اصلو کې به دا نه په لار کې به سوال نه و ایګزام به کال په کال نه و هېڅوک به بېل کېدل او نه خو هر یو ګریډ به بیس وې او ځکه چېرته ویش
هر یونی چکر به خط بده موټر به پروس به میده چای سو هما باندې لوپر به لنچ په شیراز کې و ډینر به پیسی و څنګه کلاس کې پردې نه وي د جنوب نخرې نه وي د میډم بنګزې نه وي سقلې سبا چشمې نه وي د اوري په بنګې نه وي موسم چې د یخنۍ راځي بهار په لبل سیسی وي او ځکه چې ایمیل په ټیچرانو کو د ایمیل په چپاسیانو ایمیل په ټیچرانو کو د ایمیل په چپاسیانو کو خصمات مهالکانو کو د ایکسپل په شیخانو کو ګناه دې وکړه ښه دې وکړه نه شي نو بیا دې وکړه ښه دې وکړه وږې وي غلا دې وکړه ښه دې وکړه ځان شملما دې وکړه ښه دې وکړه نه مانه چې دا ګیم ما دې پرېږدې لږ ستاسو مزاج کوي دا ګیم ښه کلکولیټډ دی دا ګیم ښه کلکولیټډ دی ښکاره جاره خبره د موږ ټول ورباندې پوه یو څوک حل وایي څوک نه وایي سر دا ګیم ښه کلکولیټډ دی ښکاره جاره خبره د موږ ټول ورباندې پوه یو څوک حل وایي څوک نه وایي یو یې ورله راوړي بل یې ورپنهه کړي درېیم پې ټوپک راکړي د ژوند سپرلۍ یې یخه کړي یو یې ورله راوړي بل یې ورپنهه کړي درېیم پې ټوپک راکړي د ژوند سپرلۍ یې یخه کړي یو یې جنازه وکړي بل جنازه ښخه کړي څوک رسمي دعا وکړي څوک رسمي ژړا وکړي پاتې وارثان یې ټول ښه شور وکړي غوغا وکړي داسې هېڅوک نه وي چې یو څه دعوه پچا وکړي بس ورځې مې تېرې شي او کیسې د سرې هېرې شي مننه یو نظم وکړي بیا سره څنګه خلک ناست دي تاته هم استاد ویلي ماته هم استاد ویلي تاته هم استاد ویلي ماته هم استاد ویلي تا په لاره کې یې دی ماته بم استاد ویلي ما په لاره کې یې دی تاته بم استاد ویلي ته خبر یې په ما ګرانه دا زما او ستا ترمیان دښمني ده دا پسه ده تربګني ده دا پسه ده دا د چا د لاسه جوړه ته یې هم د ژوند نه ویستې زه یې هم د ژوند نه ویستم راشه نن دې پوهومه دا کیسه درته کومه ته وړوکې زه وړوکې ته ناپوهه زه ناپوهه د ډېران په غاړه ناست وو تا ته هم استاد ویلي ما ته هم استاد ویلي تا ته یې ویل دا دې دښمن دی ما ته یې ویل دا دې دښمن دی بس د هغې ورځې ګرانه مونږ دواړه دښمنان یو ته زما د سر قاتل یې او زه ستا د سر قاتل یم ته ما په کاڼو ولې او زه تا په کاڼو ولم ته زما د مرګه تېر یې او زه ستا د مرګه تېر یم ته په نظمونو په ټپو کې په غزلو په مصرو کې په جومات کې په حجرو کې کلیسا او ګلدوارو کې په سکولونو مدرسو کې د تاریخ په کتابچو کې د یقین په جوړېدو کې د ګمان په غاړه ناست تا ته هم استاد ویلي ما ته هم استاد ویلي تا ته یې ویل دا دې دښمن دی ما ته یې ویل دا دې دښمن دی بس د هغې ورځې ګرانه مونږ دواړه دښمنان یو ته زما د سر قاتل یې او زه ستا د سر قاتل یم ته خبر یې په ما ګرانه دا یو دوه پهلوانان دي ډېرې د بېرحمه انسانان دي یو ستا مشر بل زما دی هغه دوه ډزې چې وشوي یو په تا دی بل په ما دی ما به ستا د لاسه وژني تا زما د لاسه وژني او زما او ستا په مرګ کې همدغه خلکو ژوند دی مسلمان یم کلمه مسلمان یم منونکی د قرآن یم د لوی الله بنده یم منونکی د هغه یم د خاورې نه پیدا یم بچی زه د هوا یم زه څومره قیمتي یم خو بیا هم دوزخي یم کلمه مسلمان یم منونکی د قرآن یم د لوی الله بنده یم منونکی د هغه یم د خاورې نه پیدا یم بچی زه د هوا یم زه څومره قیمتي یم خو بیا هم دوزخي یم آدم منم حوا منم عیسی منم موسی منم ذبیح الله منم خلیل الله منم هارون منم قارون منم د هر دور قانون منم هارون منم قارون منم د هر دور قانون منم په دین محمدي یم خو بیا هم دوزخي یم زه دین منم قرآن منم زه دین منم قرآن منم زه ستا واړه یاران منم زه دین منم قرآن منم زه ستا واړه یاران منم علي منم عمر منم صدیق منم عثمان منم د زړه نه اهل بیت منم مین په دوی بیخي یم خو بیا هم دوزخي یم زه مونځ کوم زکات منم قرآن منم مشکات منم زبور منم تورات منم حکمونه د جهاد منم ابو داود ابن ماجه منم زه هره صحیفه منم ابو داود ابن ماجه منم زه هره صحیفه منم صحیفې منم زه واړه معجزې منم
منما سیبې منم زوال مجزې منم ماران منم چینې منم ولیان سلسلې منم دا خل نه خالي یمه خو بیا هم دوزخي یمه د مصر د کوڅې کیسه د ښکلي زلیخي کیسه یوسف د ده د شپې کیسه په خوب کې د هغې کیسه د مصر د کوڅې کیسه د ښکلي زلیخي کیسه یوسف د ده د شپې کیسه په خوب کې د هغې کیسه په سور بور کې د ټال کیسه منمه د بلال کیسه په سور بور کې د ټال کیسه منمه د بلال کیسه مین په حبشي یمه خو بیا هم دوزخي یمه هورې شته غلمان به وي هورې شته غلمان به وي جنت کې شاد روان به وي خوږې پستې اوبه به وي شراب به وي شوده به وي په خیال کې جنتي یمه خو بیا هم دوزخي یم او دوزخ به بیماران به وي سور اور لړمانان به وي تیارې به وي تور غم به وي خولې به وي زخم به وي په تمه د خلاصي یمه خو بیا هم دوزخي یم او د همیشه ګناه نه کوم د همیشه ګناه نه کوم غم د دنیا نه کوم ستم زه بچا نه کوم غنم و لبلا نه کوم د ذکر ریا نه کوم د فکر سودا نه کوم د مکر ژړا نه کوم د قبر خندا نه کوم هېڅ غم د چا نه کوم بس دم کوم دا نه کوم همیشه ګناه نه کوم غم د دنیا نه کوم ستم زه بچا نه کوم غنم و لبلا نه کوم د ذکر ریا نه کوم د فکر سودا نه کوم د مکر ژړا نه کوم د قبر خندا نه کوم هېڅ غم د چا نه کوم بس دم په ملا نه کوم یاران وایي ولي یمه بیا هم دوزخي یمه اخري نظم وایم سر اجازت دی بخښنه غواړم سر تاسو نه وایم بس ټیک دی دا چې سره وینه بهیږي او تودې دا سره نه یم چې هغه په یو نظر کتلی خلک ما یو شان کړی خلکو بل شان انټرپریټ کړی زه نه غواړم چې د بادشاه خنداوت په شان کې زه ګستاخي وکړم خلکو هغه بل شان کړی او دغه درته وایم چې زه به نه لیونی کېږم زه به نه لیونی کېږم چا چاپېره لیوني دي او زما ورپسې ژوند دی دومره ډېره ځانځاني ده چې د وخته لیوني هم د خپل ځان په حد کې اوسي د خپل ځان تر حده پایي په دې دومره لوی جهان کې یک تنها چې زه اوسېږم زه به نه لیونی کېږم زه به نه لیونی کېږم چې ښه ټیک ټاک مسلمان یم او په یو بل کې حیران یم دومره ډېرې تفریقې دي د ملیانو دا فرقې دي هر ملا پکې دا وایي چې زما دا فرقه دي زه به کم پسې روان شم چې په یو بل نه پوهېږم زه به نه لیونی کېږم زه به نه لیونی کېږم چې ډړون فقیر کچکول ته داسې غلی غلی ناست یم لکه سپی چې وي چې ډرو ته د قصاب په تېخانه کې چې کچکول د روپۍ راشي د کچکول نه راخطا شي زه یې لاس کړم راګیر بیا یې زر جیب کې خوندي کړم کله کله ګورم شاته خو اکثر ګورم الله ته بیا د خدای شکر ادا کړم وایم ښه شوه نن خو وشوه د روژۍ واده پوره شوه خو د شپې چې کله سملم دغه غم را سره مل شي دا ډړون فقیر نه غلا او هسې نه رانه لاس ویږي بیا به خپله څنګه وازوم نو زه ډړون فقیر کچکول ته زه دا سوچ کوم یېرېږم زه به نه لیونی کېږم زه به نه لیونی کېږم چې د وخت دا څو غټان چې د غریب په وینو پایي د غریب نه غوښې وخوري د غریب نه وینې وڅکي بیا احرام ته ځان نه تاو کړي درشي ستا ښکلې کعبې ته ستا د خوب نبي روضې ته هلته تاو شي او راتاو شي او په کاڼې شونډې کېږي بیا شیطان په کاڼو ولیدې په دغه خاطر مات کړي دوی بیا نور هم معتبر شي دوی بیا نور هم ګټور شي دوی بیا نور هم زورور شي په ما زور کوي زه اورېږم زه به نه لیونی کېږم زه به نه لیونی کېږم چې واړه ګلان تلېږي په سکولونو مدرسو کې کتابونه پسې راوړي سره په وینو په بستو کې د بچو غوښې ټولومه د وړو غوښې ټولومه د یو لاس چې د بل ښه وي د هغو غوښې ټولومه په پردي جنګ کې تباه شو د سړو غوښې ټولومه لویه خدایه زه چې داسې د پښتو غوښې ټولومه لویه خدایه زه چې داسې په پردي جنګ کې بدلېږم زه به نه لیونی کېږم زه به نه لیونی کېږم چې د داسې یو ملا نه د جهان فضیلت اورم چې بچی یې په لندن کې د خپل خیال جنت کې پروت دی نو زه به نه لیونی کېږم چې د داسې یو ملا نه د جهان فضیلت اورم چې بچی یې په لندن کې د خپل خیال جنت کې پروت دی زما دغه یو بچی ولاړ شهید شو شین توتي شو مبارک شه جنتي شو زما سپینه ږیره نوره سپېلو سپینه پولۍ په دغه نور بچي تیار دي درنګ ساعت ته روانېږي او د ده دوکان چلېږي د شرابو ګوټ حرام دی خو د وینو ارزاني ده د یو څو کسانو راکې د یو څو کسو خاني ده دا وخت د ژوند مې پل دی او زما په مرۍ پروت دی زه د خوار غنم دانه یم د اوبو په زور درېږم زه به نه لیونی کېږم نو زه به نه لیونی کېږم چې د لاسو خونه ګیر یم په لاسو کې هتکړۍ دي او په پښو کې زولنۍ دي په اظهار مې پابندي ده په گفتار مې پابندي ده چې څه وایم کافر کېږم چې یې نه ویم خرابېږم دا چې ورځ په ورځ یړېږم زه په ژوند پسې کړېږم زه به نه لیونی کېږم
زما نلیونه کېږم د سقراط په لاره تګ د لپې لپې زهر زهر د هر چا لاسونه ډک دي ما په لاسو کې نیولي دواړه ستا لاسونه ډک دي تا په لاسو کې نیولي دا زما لاسونه ډک دي د انسان په وینو ګرانه د انسان لاسونه رنګ دي د ارمان په وینو ګرانه د انسان لاسونه رنګ دي د حیوان په وینو ګرانه د انسان لاسونه رنګ دي او زما او ستا په وینو د اسمان لاسونه رنګ دي هر عدل پسې جانانه ناروا پروپیګنډه ده ګوره ما پسې روانه نن سبا پروپیګنډه ده بعضې وایي دا کافر دی بعضې وایي مسلمان دی بعضې وایي دا ملحد دی بعضې وایي خوږ انسان دی د زړه سره دی او جانان دی بعضې وایي دا یې کړي بعضې وایي دا یې وکړه بعضې وایي دا دروغ دي بعضې وایي دا رښتیا دي بس خو ټول خلک لګیا دي بیا به نور خلک پیدا شي بیا به نور کورونه راوړي بیا به سور خلک پیدا شي بیا به تور کورونه راوړي بیا به سپور خلک پیدا شي بیا به سپور کورونه راوړي ما به داسې رنګ کې پېښ شي چې بیخي به زما نه وي وي ګناه به ګناهګار یم ما به کړي ګناه نه وي تم د دوی سره لګیا یې تم د دوی سره سلا یې تم د دوی سره ګویا یې ته یې وایې زه خبرېږم زه به نه لیونی کېږم زه په دې باندې یم چې زه به نه لیونی کېږم د نامې دپاره لیکو د جامې دپاره لیکو د پښتو په مرۍ ډلي د شملو په مرۍ ډلي زه له تا څه مې بېزاره ته زما څه مې بېزاره زه په تا باندې بد لګم ته په ما باندې بد لګي ځکه لر یم او خبر یم د خپل ځان سره په شر یم ځکه ټول پر هر یم در په در یم او نهر یم د حساب نه مو وباسي د کتاب نه مو وباسي قسم په خدای ورکوي مو د نصاب نه مو وباسي دوم وزوم وردوم غلی زوم غلی ستا خپل څه مفادات دي زما خپل څه مفادات دي او زما او ستا په شر کې د چا بل څه مفادات دي زه دا همیشه ښه پوهېږم چې یو کېږم نه ورکېږم په ډېر کم قیمت خرڅېږم زه به نه لیونی کېږم مدونه په عذاب یم ته ویې له مدونه په عذاب یم ته ویې واوه زه یم غریب یم خراب یم ته ویې واوه زه یم کور د پښتون رنګ شه ته ویې ډېر ښه زه یم کور د پښتون رنګ شه ته ویې ډېر ښه زه یم سوی یم کباب یم ته ویې واوه زه یم ورک شوم او ورکېږم ته ویې حد دی زه یم ورک شوم او ورکېږم ته ویې حد دی زه یم وتی د نصاب یم ته ویې واوه زه یم زه لیونی کېږم ته ویې زه یم زه لیونی کېږم ته ویې زه یم ډک ته د قصاب یم ته ویې واوه ډېره مننه ډېره مننه ټولو ملګرو ته خواست دی چې اجتماعي دوا به کوو ټول ملګري یو یو منټ کښېنئ چې دا دوا وکړو بیا به ځئ د ارواښاد فرمان الدین بخشالي صاحب په یاد کې چې کوم دی د مغفرت دوا کوو ټولو ملګرو ته خواست دی چې درې پرې کړبو درې پرې الحمد ووایي هم د دې بغزاده دانش صاحب د دې اخري کلامونو سره زموږ پروګرام پای ته ورسېدو موږ دلته کې چې څومره مشران راغلي وو ډاکټر سهیل صاحب ډاکټر اظهار صاحب ډاکټر یاسین اقبال صاحب د پښتون سټوډنټ فیډریشن صوبایي صدر وسیم پټک او داسې د پښتون سټوډنټ فیډریشن نور مشران ټول